د ظاهرشاه ژوند او اوږده واکمني سلامونه او نیکې هیلې. زه فریدون عمري او د انفو باکس ټول ټیم نن یو ځل بیا له نوې او په زړه پورې ویډیو سره د تاسو درنو مینهوالو په چوپړ کې یو. هیله ده چې ویډیو تر پایه وګورئ. محمد ظاهر شاه په کال 1914 میلادي کې په کابل کې زیږیدلی ده او په 1913 کال کې د احمد شاه خان له لور حمیرا سره واده وکړ. ظاهر شاه په استقلال او حبیبیه لیسو کې لومړنۍ زده کړې کړي او بیا وروسته فرانسې ته د لوړو زده کړو لپاره ولاړ، چې هلته له لنډې علمي دورې وروسته بیرته هیواد ته راستون شو، چې هیواد ته په راتګ سره یې د عسکرۍ په برخه کې خپل هیواد کې زده کړې پیل کړې. ظاهر شاه چې کله له زده کړو فارغ شو نو لومړی کې په دفاع او پوهنې وزارتونو کې د وکیل په توګه دندې ترسره کړلې، چې بیا وروسته کله یې چې پلار وفات شو نو په کال 1912 کې چې دای 18 کلن و د افغانستان واک ور وسپارل شو او رسماً پاچا اعلان شو. نو د سن کم و او د پاچاهي کولو تجربه یې نه لرله. د همدې لپاره د هیواد ډېرې چارې د تره لخوا سنبالې دي. تره یې هاشم خان نومېده چې د دې پاچاهۍ په لومړیو کې صدر اعظم و. لکه څنګه مو چې یادونه وکړه چې د ظاهر شاه واکمني هم تر لسیزو ورسېده، همداسې صدر اعظمان هم څو ځلې بدل را بدل کړل، چې اکثره صدر اعظمان یې تر کومه چې تاریخ یې پاک له قضاوت کړی ښه خلک و. هر یو یې د خپلو واکمنیو پر مهال لاسته راوړنې لرلې. خو دوی کې چې ډېر ښه و یو داود خان، چې ډېر د بنسټیزو کارونو هڅه یې کوله، او بل موسا شفیق و چې د نوموړي پلانونه او برنامې تر نن ورځې د ویاړ وړ دي. ښاغلی موسا شفیق هغه پلانونه لرل د افغانستان د پرمختګ لپاره چې ممکن اوسني واکمنان به یې هم ونه لري. په 1925 کال د چنګاښ په 26 نېټه سردار داود خان د یوې کودتا په ترڅ کې لومړی جمهوریت اعلان کړ. کله چې یاده کودتا وشوه نو محمد ظاهر شاه په ایټالیا کې و. دا چې بیا وروسته له داود خان سره څه وشول هغه بیا بېله موضوع ده او راتلونکي ویډیو کې به یې تاسو سره شریکه کړو. ظاهر شاه د جهاد پر مهال او بیا وروسته د کورنیو جګړو پر مهال ډېره هڅه وکړه تر څو یو ځل بیا د افغانستان په سیاست د یو رهبر په توګه رول ولوبوي، خو بریالی نه شو. آن تر دې چې کله د طالبان واک ته ورسېدل نو په علني توګه یې ظاهر شاه له افغان ملت سره په خیانت تورن کړ. بیا وروسته چې کله موقت حکومت د امریکایانو په ملتیا رامنځته شو نو محمد ظاهر شاه هم هیواد ته راوغوښتل شو او دلته د افغانانو لخوا ورته د ملت د بابا لقب ورکړل شو، چې بیا وروسته په کال 1906 کې د اسد په لومړۍ نیټه په کابل کې مړ او د مرجان د غونډۍ په دیره کې خاورو ته وسپارل شو. هیله ده چې ویډیو به مو د پام وړ ګرځېدلې وي. زموږ ویډیو لایک، خپلې نیوکې او وړاندیزونه د کامنټ په برخه کې راسره شریک کړئ، او همداراز موږ د لا زیاتو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب او د بیل آیکن کې کاږئ.